په کندهار کې جګړه د ښار ته دروازو رسیدلې. د کندهار د امنیت قمندانۍ په 5 کیلومترۍ کې د طالبانو او افغان ځواکونو د جګړې کرښه ده. داسې ښکاري چې د کندهار ځواکمن پولیس په ګونډو شوي. د کندهار والي آیت الله آیت آریانا نیوز سره خبرو کې ومنله چې په وروستیو کې د کندهار اویا په سرو کې پولیس له دندو تښتېدلي او تیتو پرک شوي دي. دغه وضعیت ته په کتو ولسمشر هم څه موده مخکې کندهار ولایت ته ولاړ. در وظیفه فعلا در حدود 30% از پلیسی که ما داریم در وظیفه است و دیگهش متاسفانه متلاشی شده که سعی و تلاش ما این است که باید اونا به جای خود پس جمع بکنیم. په دوها کې بین الافغانی خبرو په افغانستان کې د جګړو په اور اوبو نه دی توی کړي، بلکې په کندهار کې جګړه سخته شوې. ارغنداب، ژړۍ، پنجوایی، میوند او ډنډ ولسوالیو کې سختې جګړې روانې دي. په تیرو دوو میاشتو کې سرتیرو په دغو ولسوالیو کې 300 پوستې چې ډېرې د پولیسو وې طالبانو ته پرېښي دي. بیش از 300 پوستې بود که در هر سه ولسوالی سقوط میکنه متاسفانه بدون کوم جنگ. افغان چارواکي وایي چې ځواکونه په دفاعي حالت کې دي. وسلوالو طالبانو په وروستیو 4 میاشتو کې په کندهار کې په پوځي مرکزونو 28 موټر بم بریدونه کړي. د طالبانو د دغو بریدونو د ځپلو لپاره په کندهار کې میشت امریکایي سرتیرو د افغان ځواکونو په ملاتړ لاس پورې کړی، خو دقیقې شمېرې نشته چې امریکایي ځواکونو په طالبانو څو بریدونه کړي. د جګړې په ډګر کې له دغو بدلونونو ورآخوا د ولسي وګړو ژوند د سخت کړاو سره مخامخ شوی دی. تنها در 4 ولسوالی در 2 ماه گذشته اینا از 700 اضافه پلچک‌ها را از بین برده. اینا از 300 اضافه جاها و ملکیت‌های عام المنفعه را به شمول مکتب، مسجد و دیگر چیزها را از بین برده. سر له اوسه په کندهار کې 300 پوستې سقوط شوي او په روان جمعې کې روانو جګړو د کندهاریانو ژوند ګډوډ کړی دی، نو ځکه خلک ویره لري چې پر روان پسرلي کې به د جګړې لمن پراخه شي.